شبقدر نورانو کلی کی د کابل سین په غاړه انصاف کرکټ ټورنمنت شبقدر کرکټ کلب پوو وکټو او غټلو په دې ټورنمنت کې اته سلویخ د کرکټ ټیمونو برخه اخیستی وه د کومو ترمنځه چې درې ورځو پورې خوندور مقابلې وشوې د شبقدر او پیرقلا کرکټ ټیمونو د ټورنمنت فاینل میچ لپاره رسیدلی وو د دې خوندور کرکټ ټورنمنت فاینل میچ لپاره د پی ټی آی ضلعي مشر ملک انورتاج اډوکیټ مشر میلمه وو فاینل میچ کې د پیرقلا ټیم لومبی په 12 اوورس کې 146 رن جوړ کړل چې په جواب کې د شبقدر لوبغاړو د ښه بیټنګ مظاهره وکړه او د دریو لوبغاړو په تاوان یې هدف ترسره کړو په آخر کې مشر میلما لوبغاړو ته انعامونه ورکړل په دې وخت مشر میلما ملک انورتاج اډوکیټ عادل خان حلیمزی محمد ارشاد اډوکیټ او نورو مشرانو ویل چې موجوده حکومت د ځوان کول د خیر ښېګڼې لپاره تر اوسه هیڅ کارونه ونه کړل او د ځوان کول په لاسو کې د وسلې په ځای د قلم ورکولو وعدې سراسر دروغ ثابت شوې هغوی ویل چې دا وخت صوبه کې د ځوان کول لپاره تعلیمي تفریحي او د لوبو په حواله هیڅ قسمه پاملرنه نه ده شوې چې له امله د ځوان کول هغه ټول صلاحیتونه ضایع کیږي احمد علی خان خیبر نیوز شبقدر